یو شمیر پخوانیو خزینه پوځیانو چې په جمهوری نظام کې د افغانستان د امنیتي او دفاعي ځواکونو په تشکیلاتو کې کار کړی وای چې ژوند د طالبانو تر واکمنۍ لاندې له ستونزو او اندېښنو ډک دی. هغوی امریکا غږ ته ویلي چې د پخواني حکومت د رنګېدو وروسته د افغان خزینه پوځیانو راتلونکی ناڅرګند دی. یو شمیر پخواني پوځیان زیاتوي د طالبانو د عفوي ژمنه هم درواغ ده، خو طالبان وایي چې هغوی د عفوي فرمان ته درناوی لري. د پخوانی یو افغان پوځیانو پر وضعیت د افغان امنیتي ځواک له پخوانی ویاند اجمل عمر شینواری سره مرکه کوو. ښاغلی شینواری، مننه چې زموږ بلنه مو ومنله. یونما په خپل تازه راپور کې وایي چې په تیرو دوو کلونو کې د طالبانو لخوا د تیر حکومت څه باندې 200 کارکوونکي وژل شوي. دا راپور او جزئیات یې تاسې څنګه ارزوئ؟ سلام جلال زی صاحب، په تاسو او قدرمنو لیدونکو مننه د بلنه. تاسو ګوره، په لومړي سر کې د یوناما دغه کم رپورټ چې اوس ترتیب کړی سره دی چې ډیر ناوخته دی، ولې بیا هم د افغانستان د اوسنیو شرایطو هغه واقعیتونه پکې انعکاس کړي دي چې دا یو بربند واقعیت دی متاسفانه او بدبختانه چې د طالبانو د حاکمیدو نه وروسته په افغانستان کې په پراخه کچه باندې بشري حقونه، د ښځو حقونه او کم لومړني حقونه چې د هیوادوالو دي هغه ټول نقض شوي دي او ورنه اخیستل شوي دي. په ځانګړي ډول د وسلوال پوځ په حق باندې چې کومه یادونه په دې رپورټ کې شوې ده، ارقام د دې نه پورته دي. په دې چې تاسو په یاد ولرئ، څه موده مخکې نیویارک ټایمز هم د خپلو مستندو استادو په بنسټ باندې په دې اړه یو رپورټ خپور کړ چې په هغې کې د وسلوال پوځ 1100 تنه منصوبین چې په شهادت رسیدلي وو د هغې یادونه شوې وه، او په عین ترتیب هغه منصوبین چې شکنجه شوي دي په زندانونو کې پراته دي تر اوسه پورې، او یا د شکنجې نه وروسته بیرته خوشي شوي دي. نو په ټوله کې د افغان وسلوال پوځ د منصوبینو وضعیت د لویو امنیتي، اقتصادي او ټولنیزو ګواښونو لاندې دی په افغانستان کې. او په عین ترتیب باندې په اوسني وخت کې چې په د دوی په زندانونو کې اضافه د 14,000 نه د دوی په خپله وینا باندې ویل شوي دي چې بندیان دي، د دو بندیانو هم تر اوسه پورې هویت څرګند نه ده چې دو سیاسي بندیان دي که جنایي بندیان دي. او د قرار د معلوماتو تنها د قندهار په زندان کې 3,200 تنه زندانیان دي چې په هغې کې 1,100 تنه د پخواني وسلوال پوځ منصوبین دي. په عین ترتیب داسې زندانونه او داسې پټنځایونه دو نور هم لري چې په هغې کې د وسلوال پوځ پخواني منصوبین چې دي، د هغو د دو د بعضې قمندانانو د خوانه او د بعضې زورواکانو د خوانه په شخصي ډول باندې شکنجه کېږي او د ورسره په زندان کې پراته. شیدواری صاحب، طبیعي ده چې تاسې د پوځیانو سره په تماس کې یاست او تاسې د ځینو مشکلاتو یادونه وکړه لکه د شکنجې یا د وژنو، اما ځینو پوځیانو امریکا غږ ته ویلي چې دوی د خصوصا ښځینه پوځیانو چې دوی اقتصادي مشکلات هم لري، په ټولنه کې د دوی نور هم د مشکلات څه دي؟ ښځینه پوځیانې خو د نورو نارینه پوځیانو نه په اضافه ګواښونو سره مخ دي، په دې چې هغو حتی د خپلو کورنیو د خوانه اوس ګواښل کېږي چې دو باعث شوي چې د هغو کورنیو دپاره تهدیدات او ګواښونه متوجه کړي. په عین ترتیب باندې اقتصادي ګواښونه هغو ته متوجه دي. په ټوله کې د ښځینه پوځیانو چې کچه یې تر 1000 تنه پورې د وسلوال پوځ په مختلفو ارګانونو کې رسېدله، 40% د دو متاسفانه په دوو کلونو کې ترور شوي دي یا په مرموز ډول باندې شهیدانی شوي دي. تقریبا د 40 تر 25% پورې په خپلو شخصي امکاناتو دې ته اړ شوي دي چې د سیمې هیوادونو ته هجرت وکړي، او متبقي د 50 تر 60% پورې چې په کور دننه دي دو خپل ادرسونه بدل کړي دي. ولې متاسفانه او بدبختانه چې د سترو امنیتي، اقتصادي او ټولنیزو ګواښونو سره مخ دي. او په دې عقله باندې لازمه ده چې یادونه وکړم چې زموږ د شهدا او هغه کورنۍ او د هغو میرمنې او اولادونه حتی د خپل کورونو نه وستل شوی دی. هغه زین فامیلیانو کې بعضې حکومتي زین کې چې دوه وسیدل په جبر او زور وستل شوی دی هغو کورونو نه، او په ډیر یو بد حالت کې او په ناورین نډک حالت کې دوه افغانستان کې ژوند. شینوار صاحب، تاسو خود اقتصادي مشکلاتو یادونه وکړه، ویل کېږي چې دغه پوځیان یو تعداد د روحي او رواني مشکلاتو سره هم مخ دي. تاسو د حل لارې څه بولئ؟ څه باید وشي چې دغه مشکلات د دوی حل شي؟ کومې لارې موجودې دي؟ تاسو وګورئ، په لومړي سر کې چې کم
تعهدات طالبانو د بینمی ټولنې سره او د ملګرو ملتونو سره د افغانستان د وګړو سره کړی دي چې په هغې په سر کې لومړنی فرمان د حافې دی هغه تر اوسه پورې نه دی پلی شوی او د هغې د نه پلي کېدو عوامل دا دي چې طالبان د خپلو مشرانو د عوامر نه اطاعت نه کوي او د خپلمنځي اختلافات باعث کیږي چې د دو هغه کوم عوامر چې دي هغه تطبیق نشي او هغه کومه عمومي افه چې ده هغه په عملي ډګر کې نه ده پلی شوې برعکس د هغې د غچ اخیستلو او مرموزو وژنو دوام لري. وخت کم دی، یوه بله پوښتنه هم کوم، د دغو پوځیانو په قبال کې د دوی په اړه د نړۍ مسؤلیت څه دی؟ ځکه شل کاله یې دا پوځیان روزلي وه، نړۍ آیا خپل مسؤلیت د دوی په وړاندې ادا کړی که نه؟ متاسفانه چې نه، نړیوالو په ځانګړي ډول امریکا او ناټو اروپایي هیوادونو دوی په هکله باندې خپل مسؤلیت نه دی ادا کړی، ولې د افغان وسلوال پوځ ځینو مسؤلینو هلې ځلې پیل کړي دي، دوام یې درلوده، ولې اوس دې پایلې ته رسېدلي و چې انشاءالله چې یو نتیجه به واخلو چې په لنډ وخت کې به د افغان وسلوال پوځ دپاره یو آدرس رامنځته کېږي، د جګړې دپاره نه البته، د دو د انتقال دپاره او د دو د راتلونکي دپاره. ډېره زیاته مننه شینوارې صاحب، کور مو ودان چې په پروګرام کې مو برخه واخیسته او زموږ پوښتنو ته مو ځواب ونویل. کور مو ودان. مننه کوم، سلامت اوسئ.